الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام گر تو در قرآن سے اگ بگریختی باروان انبیاء آمیختی گر تو میں خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز بقرآن زیستن ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف پر شوق سے روائے اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه حضراتو د اسلام د دین اسلام داغی متعلق داغی د حقانیت متعلق شاته بیانونو کې خبره شوې ده الله جل شانه په موږ تاسو باندې عظیم احسان کړی دی او الله جل شانه موږ ته د اسلام غوندې عظیم دین دا نصیب کړی دی الله فرمایل ورزیت لکم الاسلام دینا او زرا عزیشم تاسو د پارا ما غوره ک تاسو د پارا اسلام د جهاد د دیننا اسلام دا غ دین او هغه مذهب دی چې د دې کې د ټول عالم د پارا د ټول کائنات د پارا صرف انسانانو لنا بلکې زناور د پارا هم خیر خوشحالی هغه پرته ده او پدې کې د زناور هم حق شته د اسلام نه علاوه نور څومره مذاهب کې دي وخت کې او څومره نظامونه چې دي پاغه ټول نظامونو کې ظلم پروت تے بربریت پروت تے کہ یو ملک آبادی نو بل و سر روانی
که یو له ترقی ورکوي نو بل تباه کوي، که یو له ریاست او حکومت ورکوي نو بل غلام کوي. دا یو اسلام دی چې د هر چا د حقوقو خیال ساتي. داسې نظام دا په بل چا سره نشته دی. عالم کفر لګیا دی او هغه مسلمانان او اسلام بدنامي او هغه په دنیا کې دا پروپاګاندا جوړه کړې ده که په اسلام باندې عمل کو او د اسلام دین دا موږ منو د هیومن رائټس انسانی حقوق هغه چې څومره هم دي نو په هغې باندې عمل چې کوم دی دا ممکن نه دی. یعنی انسانی حقوق دا هغې علمبرداري او دا هغې کامیابي هغه وایي دا په اسلام کې نشته دی. حالانکه دای چې ته انسانیت وایي او دای چې ته انساني حقوق وایي هغه اصلا د دې نفسانیت دی، هغه بهیمیت دی. د دې انسان چې څومره خیال اسلام ساتل دی، الله او د الله رسول ساتل دی، سوال نه پیدا کیږي چې په کائنات کې بل څوک د انسان داسې حق بیان کړي او د دې چې ست انسانی حقوق کوئی نو کو چون کې د دې جوړون کې دا دې پخپل دي، دې پخپل وير دا د انسان ضرورت ته، دا د انسان حق ته. نو چې لږ وخت تیر شي نو حق بدل شي، چې دارنګ یو علاقې نه بل علاقې ته ورشي د هغې خواهشات او مقاصد نور شي نو هغه بدل شي. دا یو اسلام دی چې د بابا آدم علیه السلام نه والي تر دې دم او د قیامت پورې او د دنیا د یو ګوټ نه والي د بل ګوټه پورې دا څومره مخلوقات چې دي د دې د ضرورياتو او د دې د حقوقو خبره کوي. په کائنات کې دنیا ته او مخلوقاتو ته د نقصان او د تباہی نه نجات ورکون کې نظام صرف او صرف اسلام دی. د اسلام نه علاوه نور څومره نظامونه چې دي هغه د تباہی. قرآن مجید ته وګورئ، تاریخ ته وګورئ، احادیث ته وګورئ. قرآن مجید کې الله تعالی بار بار د بنی اسرائیل او د فرعون واقعہ الله جل شانه ذکر کوي. فرعون یو جابر بادشاہ قوت او طاقت والو ذل اوتاد به ورتوي، ځان سره به د ستر میخونه ساتل، په انسانانو به میخونه ټکول. خو څه چالو شو؟ دغه فرعون د بنی اسرائیل ځان ته غلامان جوړ کړل، معشومان به ورته حلالول، د هغې مشران، هغې خادمان او غلامان ګرځول، ټول کارونه به پې کول، د هغې زنانه به پې عزتې کولې، په هغې نه به خدمتونه اخیستل. بنی اسرائیل ته د فرعون د ظلم نه، د فرعون د بربریت نه چا نجات ورکړ؟ دین والا ورکړ، اسلام والا ورکړ. الله خپل پیغمبر موسی علیہ السلام راولېږه او په دغه دین باندې الله جل شانه هغه ته چې دن هغه نجات ورکړ. تکرانګي نمرود ته وګوره څومره جابر بادشاہ نمرود نه
قوم ته نجات چې دغه دین او اسلام ورکو د الله د ابراهیم علیه السلام په لاس ورکو راځي اخره زمانہ د دو جهان سردار د آقا نامدار د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم رااله نبی علیہ السلام دراتلون مخ کی د عرب ډیر بد حالت ظلم بربریت جهالت په وړه خبره باندې باغی پسونو بزرګونو کډونو کول پسونو کاله وداغی دشمنای چلی دی یو سړی براغه هغه په لار کې خپې خوري کړی او سوچته چې دما د خپې اخواږي بل براغه تور براواغه خپې به ولولې او د دینه مسلسل کالا په قبایلو کې بیا جنگ چلی دی حیوانیت تو یو سړی سره مل مراغه نو دای و چاړه را واغستا او د ژوند ساروی نه ولا غوخه د پتون نه کړل او په خبه کول دا به نه قتل چې د دې د وجه د ساروی ته څومره تکلیف ملاويږي حتی داسې حیوانیت راغلیو چې خپل ژوندۍ لوړه دا به خولي یو ځل د دو جهان سردار آقا نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره یو صحابی ناستو یو ماشوم لورو سره ناستو نبی علیہ السلام سره په اختیار د سترګو نه اوخ کې روانه شوې نبی علیہ السلام ورته ویلي یا رسول الله ما تا خپل ته مزاج اغه ظلم او بربریت را مخ ته شو دا خو ستاسو په برکت باندې د اسلام په برکت باندې الله تعالی چې دنو مونږ کې انقلاب راوستو او بیا نبی علیہ السلام تو فرمایل عرض یو کچ یا رسول الله زه چرته په سفر باندې تلو او ما ته پته وا چې زما کور والا دا د ماشوم بیمار وا خو زه په سفر باندې چې زما اولاد شو او زما اولاد هغه چې دنو لورو شو جنایو شو اوس مور هغه په اولاد ډیر دمنېږي هغه داسې چلو چې خپل خور ته زما خینه ته هغه ماشومه ورکړه چیرې دا ماشومه دا چې دنو دا د ختمولو نه دا د ژوندۍ خولو دا تواله انوي هغه ماشومه چې هغه له ورکړه زو واپس رااله ما د کور والا تاسو کو چې څه چلو شو وای هغه ما ته وی چې داغه سه ماشومه شي او بس هغه ما خخړه زما پروا نه و او داغه ماشومه لوی دا مونږ راتلا ډیر خسته ماشومه ډیر د محبت والا ما بو سره لبي کولی چې ما بو سره لبي کولی حتی زاغه سره ډیر زیات مانوس شو زما سره ډیر محبت پیدا شو او ما بداغه اظهار خپل خزي تام کولو چې ګوره دا څومره د محبت ماشومه ده و چې کله زما کور والا پدې خبره باندې پوه شو چې زما مینه وسره سیوا شو نو هغه ما ته وی چې دا ما ته نه دا خبره پټه ساتلی و چې ته به وځي اصلا داستا لور ده و چې ما دا خپل خزي دا خبره وکړه نو هغه ټیم زما د زړه دنیا بدل شو او زما په زړه کې هغه د جهالت او د انانیت خبر رااله خو ما خزه ته اظهار ونکړ
ما ورته چې دا خو دي موږ سره وایي هغه موږ سره وه په کور کې یو ورځ دوه ورځې درې ورځې لږ وخت پس وایي ما کور والا ته وایي چې دا ځان سره زه چېرته بوځم څه پاکه میلې ته یې بوځم ما بوتله ما ځان سره کنستو سامان مثلا پیلچای دا کوداله دا دا واغستو زه لاړم یو ځای ته هلته لګیا یم او هلته چې دن هغه خارې کنم دې له کنده کنم دا ماشومه ما سره چې دنو که زما په اوږه زما په جسم خارې راځي نو دا ما نه هغه څه پاکوي ما ته بابا ته خو ګنده شوې که زه خاره رالړه کوم دا ما ته جولای نیسي او دا ما نه هغه جولای کې هغه خارې اخوا کوي دې ته دا پته نشته ده چې دا خو زه د دې د مرګ انتظام کوم وایي چې ما کونج کله وکړو او دا ماشومه ما په هغې کې کېنوله او ما دې د پاسه خارې اړولې دی ما ته جړل د دې چغې راتلې دی بابا ما ژوندی پرېږده زه به بیا ستا خوا ته نه راځم خو زما زړه دومره سنګدلو زما پروا نه وه حتی ما په دې باندې خارې اچولې د دې اواز هم بند شو دا خبره چې هغه صحابي رسول الله ته کوله رسول الله وجړل صحابي وی یا رسول الله موږ داسې بربریت کیو موږ داسې ظلم کیو موږ داسې حیوانیت کیو دا خو ستاسو مبارکت باندې الله په موږ کې دیني انقلاب راوست دا خو د اسلام مبارکت باندې شاعر چوئی تر پیشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا خود نتے جوہرا پر اوروں کے ہادی بن گئے وہ تھی کیا نظر جس نے مسیحوں کو کلیسا کر دیا دا خود رسول اللہ کا نظرو دا خود اسلام عالمگیری نظامو چې هغې د عربو غوندې د خلکو هغه مزاج بدل که او هغې کې یو عجیبه انقلاب راوسته او د دې انقلاب پالیسي د اسلام د انقلاب پالیسي هغه نرمي ده اسلام چرې زور نه کوي سختی نه کوي دا یاد ساتئ اسلام کې که د جهاد حکم دی اس ٹیم مچھر تراشی زب وضاحت سر ہوا دا جہاد دا توری در آغستو دا پار اسلام نیر سٹیپو نہیں خیدی دا بدر تورا جرا اچھتے دا نبی علیہ السلام اولا کا تورا نورا اچھتا کڑے ابو جال بزد دا توری ہو چی سو پورے پا کائنات کی او دا ابو جان غوندې زدیان خلق موجودی او هغه ټیم په دنیا کې د امن پالیسی نشي راشي نو بیا اسلام مجبور شوی دی او تورې راوچته کړی دا اسلام چې خور شوی دی دا په مینه او په محبت او پاکانیت باندې خور شوی دی الله د دې صحابه صفات ذکر کوي چې رحماء بینهم پخپل مابین کې د ډیر رحم دلا ډیر نرم نبی علیہ السلام وی بشروا ولا تنفروا يسروا ولا تعسروا وكونوا عباد الله اخوانا او د الله بندگانو خلقو ته بشارتونه ورکړي خوشخبری ورکړي خلک د الله د دین نه متنفر کوي ما يسروا په دین کې اسانی پیدا کړي ولا تعسروا سختای مکوي وكونوا عباد الله اخوانا او د الله بندگانو رونه شي د اسلام یو عالمگیری نظام دی د اسلام نظام او د هغه نظام دی
چې دنیا د دې مثال نشي ور پیش کوله د دې نظیر نشي پیش کوله او نبی علیہ السلام د اسلام او د مسلمان د دې نظام د پارا راهنما اصول مقرر کړ په هغه کې زما ذهن کې الله کوم غټ غټ راولي هغه کې راته یو څه ذکر کو دو قسمه خبرې دي در اصول یو نبی علیہ السلام اجتماعي اصول ذکر کړی د ټول خلکو د پاره په معاشره کې یو ځای پاتې کیږي یو نبی علیہ السلام د هر انسان د پاره انفرادي اصول ذکر کړی دي ځان انفرادي اصول کې د ټول لړمبه بنیادی اصول نبی علیہ السلام د علم پیغام دنیا ته عام کړی دی ګوردا زموږ په دیوالونو خلک لګي نالج از پاور العلم نور دنیا کې جهالت اصل د علم رڼا ده د دوه جهان سردار خورا کړی دا اسلام خورا کړی دا اسلام وی چې طلب العلم فریضه علی کل مسلم چې علم حاصلول دا په هر مسلمان باندې فرض دا اسلام وی چې العلم نور علم رڼا ده علم د رڼا د دنیا او د کائنات د بددا تاریکای او د تیاری وسنګ لرکه په دنیا کې د کفر تیاری د جهالت تیاری د بدعات تیاری د غلط رسمونو تیاری او د تیاری د لړکول علاج دا نه دی چې لخت ور پس راوالي ډنډه ور پس راوالي په زور به لرکه د تیاری د لړکول علاج دا دی چې رڼا راړه تیار به خپل ختم شي نو نبی علیہ السلام ہر مسلمان دفار او فرمائے او اکابر فرمائے چه تمرا حدیث ثابت ده چه تمرا علم حاصلول چه پاغی بار انسان پل 24 گھنٹے زندگی تیری دا پا ہر مسلمان پرست ده یو زمیدار ده زمیدارا کئی اغا مانے دا لازم ده چې زمیندارای او د زراعت مسائل پاغاغستګي ضرور نه چې هغه د عربای کتاب هدايه وای کنز دی وای خو نه د چې زمینداری کوي نو ته دا پکار ده چې ته دا معلومي چې یاره زدا زراعت کوم دی کې فصل به چې زه کرم نو تخم به چای د سری تاوان به بچای د تقسیم به صورتي ډیر خلق لګیا ټک کوي زمکه والی طالب عزت دورا غنم در کوم اسوده حرام ده اوس وجه صدا خدای مسائل دا یو دا نه ورته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې یو سړی بچ دکان کو هغه دغه دکان باندې شو کوله چې سو پورې هغه د حکومت سرټیفیکیټ نو جاری کړی د دکاندارای خپل سنلی اوس موږ باندې دکاندارای کې ډیر داسې کارونه کوو چې دا هغه موږ ته پته نه او هغه موږ غلطه معنی لګي دې د وجه نبی علیہ السلام فرمایل چې تاسو علم د مور د مهد د مور د جولای نه د لحد پورې حاصل علم د پاره د عمر گیجو نشته دی چیرې توس دوی عمر د سیوان ته عمر نشکو علم نشکو انو یو انفرادی اصول هر یو انسان د پاره شریعت اسلام دا مقرر کړي دی به علم دی به ځان پوي دی به شتوري بیموار نګرځي دیبا عباست زندگی نہ تیرئی بابا عبدالرحمن وئی
دلتا دم قدم دوار پی حساب دی حسنه چی قدم والی بی حسابا نو تا خو باول ځان ته معلومه کنا چې کم ځای بز قدم علم کم بنالم کم جائز دی کم ناجائز دی دویم اسلامی انفرادی اصول چی ورکو اللہ میں تداوی جو کر ستاسو زندگی ستاسو شخصی زندگی دا عبس ندا دا ستاسو پلاس کے ندا اللہ فرمائی افا حسبتم انما خلقناکم عبسا اللہ ستاسو سگو باندے تاسو ما عزی عبس پیدا کری وانکم الینا لا ترجعون تاسو ما تا واپس نرعزی نا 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 تاسو برعزی تاسو نبزت تپوس کو تجھ زندگی تیرے اسلام و شریعت منتوئی چی تب بے مقصد جون نہ تیرے تب یو با مقصد زندگی اغب تیرے دریم اصول اسلام منتدار آکو چی ہر انسان دے با عجزی کئی دے با زان دا ہر چانا کتگڑی دے با ہر چانا بدرون نظر بانی گوری نبی علیہ السلام فرمائل من تواضع للہ رفعہ اللہ سالورم اصول منتا اسلام دارا کو کہ ہر انسان با پزان کے صبر و تحمل چاہیے دانا پوڑا وڑا خبر آبانی خلق ٹوپک رالی و بل وجہ پوڑا وڑا خبر آبانی منگ پا معاشرہ کی لوئی ہور چیدن آغا بل نو مسلمان باید سے دکی دے صبر وی دکی تحمل وی دے دی پا جلبازہ کی پیسلی نہ کئی نبی علیہ السلام فرمائل العجلت من الشیطان جلبازی کو دے شیطان کار دے اور عام طور پر جلبازہ کہ انسان غلط پیسلی کئی اسلام شخصی اصول انفرادی اصول پل مقتدارہ کو چی مومن دے دیر خوگی دے دیر نرمی دے دیر مٹاسی المؤمن حلون مومن دیر خوگی دے دیر نرم اخلاقی دے ہر سڑے گوری آدھا دینا متاثر کی گی نن خود دنیا اسلام قبلی عالم کفر اسلام تر آروان دے وہ چکال آگئی زمن حالت تاوری ناگئی بیا بل طرف دے مولانا رومی نوئی وی منزل و مقصود قرآن دیگرس رسم آئینی مسلمان دیگرس وی اسلام و قرآن کہ مومن تک مت طریقہ خی اغا جدا دا او مومن مسلمان جزالا کمالار جوڑا کردی اغا جدا دا بل انفرادی اصول اسلام مقتدارہ کئی کہ تاسو ہر عمل کوئی نو پخپل اعمالو کی اخلاص واجب اخلاص چکم کارم کے دا خودن دا پارنا للہ پلہ دا آغا صفات دی کہ دا اسلام ہر فرد متوجہ کی دا بتسان کیا چاہیے پا اجتماعی اصولو کے ٹیم کا نظر کا زرزروامی ہو بلا اہم خبرم کن پا اجتماعی اصولو کے اسلام رنبے ہوئی کہ تاسو کے جدے نو مساوات پکار دی اوچ نیش نشتہ دا نبی علیہ السلام آخری حج کے خطبہ کے دعو فرمائل چھے گورے دا عجمی پا عربی مانی پوکیت نشتا دا دا دوار برابر دا دائی پا یوبن پوکیت نشتا دا ننجی زمان معاشرہ کی جدا سمر پسادات دی کہ وجہ تام دا منگ دا مساواتو دا اسلام نم علو منگ دا مساواتو قائل لی منگ اوچ نیچتا تو دویم اجتماعی اعمال اسلام وجہ انصاف عدل دیو خپل وقت جرنیل
او یو ادنا مزدورکار د انصاف په میدان چې راشي دا دواړه به یو شان دي دواړو سره به یو شان دي معامله کیږي معامله به بدل دي او دریم اسلام وای چې په اجتماعي زندګۍ کې به تاسو ایثار کوئ ويسرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه صحابه خپل به لوګي تیرولې بل به پدان باندې ترجیح ورکول نو په اجتماعي زندګۍ کې اسلام وای چې پزان ګټه کېدا بل ترجیح ورکنن موږ دغه الټه چلی هر سړی ځان برابرې او قبل تباہی کې هغه تباشي او اجتماعي زندګۍ کې اسلام د ستر پوشای आवाज ورکړي چې دا نه چې تا خپل یو مسلمان رور کې غلطي ولیدا وته خورو ته شرمو نه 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 نبی سلام فرمای من ستر مسلمان ستر الله فی الدنيا والآخرة چا چې یو مسلمان په ګناه باندې پرده واچولا الله به دنیا او آخرت کې پرده وساتي نن منګه د یو انسان په ولګو کوم معمولی او خبر راځي کاږي او کړي نور خبر اور پسې په خپل جوړو په اسلام اجتماعي زندګۍ کې ازدواجی زندگی د خزه د خاون زندگی دا یو داسې نظام اسلام چې کوم ورکړی دا په نوري دنیا کې د دې شکل نشته ده الته خلق خواهش نفسانی برابرې تلته نبی علیہ السلام فرمایل نه نه تاسو کې اوچت انسان هغه دی خیرکم لاهله بهتر هغه دی او چې خپل کور د پاره هغه چې دنو بهتر بل اجتماعي زندګۍ کې اسلام وایي چې تاسو کې بهتر دانا چې ځان له زندگی تیرې بهتر هغه دی خیر الناس من ينفع الناس چې عالم ته خلق ته فائدہ ورکړي بل اجتماعي زندګۍ کې اسلام وایي تاسو به تاسو ژوند تیروي لکه په یو کور کې چې رونه څنګه تیروي نبی علیہ السلام فرمائی لا تباعزوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله اخوانا ودا الله بندگانو یو بل سره بغض مکوي یو بل سره حسد مکوي رونه شي په خپل مابین او بل اسلام اجتماعي زندګۍ کې اسلام وای چې تاسو ټول سره به محاسبه کیږي تاسو به ځان سره محاسبه کوئ دا نه چې بس ته په جمعات کې سب اول کې ناز دي اوستا بچی ګرځي څوک تاج کوي څوک سکه دي تاسو نه کې نه نه الا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته تاسو کې هر ځړې ذمہ دار دي او داغه نه بداغه د اهل اولاد متعلق تاسو کی دا د اجتماعي زندګۍ اصول دي الله دې موږ ته د اسلام حقانیت او د اسلام عمل نصیب کړي اخیری ټیم ما یو په خبرو کوم ختم شو زه یو اهمه خبره تکو دا اوس چې کوم میاش روانه ده د قمری اعتبار باندې نو دا محرم ده یو جنوری فروری مارچ اپریل له یو چې دنه دا محرم سفر ربیع الاول تالی په خلکو کې یو خبره مشهوره ده عوامو کې دا غلطه ده بلکې بعض په خلکو ما وي خدا غلطه وي خلک یو ته انګریزي کلندر وي یو ته اسلامي کلندر وي نو د محرم ته او سفر ربیع الاول ته د اسلامي کلندر وي او جنوري فروری ته د انګریزي اعلان کې دا ټول اسلامي دي د دې ایجاد مسلمانانو کړی دي خدای جنوري فروری د سپومای په اعتبار باندې کړی دي د نور په اعتبار کړی دي او محرم او سفر دای چې کوم د سپومای د چاند په اعتبار کړی دي نو په هغه اعتبار باندې د کال ابتدا د محرم لومبای میاشت دا جمعه دا د دې کال لومبای جمعه
او د محرم الحرام ډیر فضیلت راغله د په حدیثو کې خودی کې یو خاص عمل هغه د عاشوري درځي دي نن شپږم تاریخ ته د دې لسم تاریخ دا چې د نه پر ازمان راځي او نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم سړي د دې د عاشوري روزه ونیسله نو الله با دا د تیر شوی د یو کال د ګناهونو کفاره وګرځي او د رمضان د پرس کېدو نه مخکې د عاشوري روزه چې د فرض و څنګه چې اوس رمضان روزه فرض ده نو مخکې د عاشوري روزه فرض و چې کله د رمضان المبارک حکم راغی نو د عاشوري فرضیت ختم شو صحابه و بیا مثلا نو صحابه عرض وکړي یا رسول الله د اهل کتاب هم دې د روزه نیسي او هغه وی به ځکه نیسو چې موسی علیه السلام الله تعالی او بنی اسرائیل د فرعون نه په دې راز نجات ورکړو انو نبی علیہ السلام موسی علیہ السلام سره خدای دې موږ ډیر قریب یو پکار چې موږ هغه روزه ونیسو انو نبی علیہ السلام صحابه ته دغه فضیلت ذکر کو او بیا نبی علیہ السلام وی چې آو کزه آینده کال پاتې شو نو چون کې اهل کتاب دا روزه نیسی او هغه د عاشوري خیال ساتي نو زبدینه یو ورځ مخ کې نیسو یعنی زبو سره نه هم نیسو نو دې د وجه نه هم ولا سما روزه د محرم دارو مثال دا ډیر د فضیلت والا خبره ده نو کوشش دا وکړئ چې د پیر پر ازمانه دا نهم تاریخ راځي او د نه پر ازمانه دا لسم تاریخ راځي په دې معنی روزه ونیسئ او ور سره یو کار بلو کوي یو حدیث کې راځي په مشکات شریف کې حدیث ته پراویانو کې خبر استه خو لکه فضیلت د پاره برابر دی چې کم سړی د عاشوري پر ازمانه خپل حال او عیال معنی په خوراک وسعت کې الله په ټول کال د پراخه رزق ورکړي زموږ د اکابر په دې معنی کلک عمل من کتلی دي چې کم سړی یعنی دا نه راز دا او بلکې پیر و سره وانه خیر دواړه راځي کوي عام طور کور کې سړی یو کټوای پخې په دغه راز دي دوه پخې کې درې دي پخې او لګ وسعت کې میوه وغیرہ دي وسره راړي نو ته خپل کور والا باندې خډوډای اخري د عاشوري پر ازمانه الله ټول کال تاسو له وسعت سره رزق او پراخي بل الله رزق کې درکې الله دې موږ ته بدید عمل توفیق نصیب کړي واخر الدعوات